خډیر تکړه شي ډیر اوخيار او ډیر خلور شي سړی خو ډیر بي وسشي چې دغه در لور شي سړی ډیر تنگ نظر ډیر زړتنګي او کرک جن سړی وی خو چې مئین شنو پشان د سمندر شي سړی راځه چې نن د مصلحت یو سو خبرې وکړو دا په شر نه کیږي په شر خود یو شر شي سړی د ګل پیزار شته دی او نه د ګلاله لوپټا خوشحال بسنګ په شپ قدر او اختر شي سړی زمون پناست پاست دومره اثر واخلی غنی چې په جهان باندې کارا لکادن ور شي سړی او خوب تم بالکل نه پریږي را پوری ډډی مږي چې د
دنیا خلق راضی او را پوری ڈڈی مگی یہ دنیا خلق راضی را پوری ڈڈی مگی